یو بل مهم خبر تاسو له درکو د هریپور سیټي تانی حدود کې یو ځوان او د هغه کور ودانی قتل کړی شوی دا پولیس زریو تر مخه د مړ شوی تن پیژنګلو د 28 کلن محمد عمران ولد پرویز په نوم سره شوی دا پولیس تر مخه د دواړه خزه خاون د نامعلوم وجوهاتو له وجې قتل کړی شوی دی د پیښې نه پس لاشونه ټراما سنټر ته منتقل کړی شوی او پولیس د پیښې په حواله تفتیش شروع کړی دی تاسو له افسوسناک خبر درکو د هریپور سیټي تانی حدود کې یو ځوان او د هغه کور ودانی قتل کړی شوی دا پولیس زریو تر مخه مړ شوی تن پیژنګلو د 28 کلن محمد عمران ولد پرویز په نوم شوی دا پولیس تر مخه د دواړو خزه خاون د نامعلوم وجوهاتو له وجې قتل کړی شوی دی د پیښې نه پس لاشونه ټراما سنټر ته منتقل کړی شوی او د پولیس د پیښې په حواله نور تفتیش شروع کړی دی.